بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الله دې وکړي روغ جوړ به یاست. راځو فوټوشاپ پروګرام ته. په فوټوشاپ کې نن به په څو مهمو کمانډو باندې خبرې وکړو یا افشانو باندې چې لومړی نیو ده. نیو په واسطه دا په تېرو ویډیو کې موږ ویلو چې کولی شو موږ یو نوی څه وکړو، یو پروجیکټ اوپن کړو. بل موږ سره د اوپن ده. اوپن څه کار کوي؟ کولی شئ تاسو هغه په اوپن کې یا تصویرونه یا هم تاسو کوم پروجیکټ تاسو چې په دې کې ترسره کړي هغه کولی شئ تاسو اوپن کړئ. زه ورته یم دا عکس ماته اوپن کړه. اوپن باندې کلیک کړئ، ډایرکټ به هغه عکس تاسو سره چې شي په فوټوشاپ پروګرام کې به تاسو سره اوپن شي. دا به لږ وخت ونیسي تر هغو دا څه کېږي، دا اوپن کېږي در سره. بعضې وخت به تاسو سره فوټوشاپ څه کوي، لوډ هم دا ورته تصویر موږ سره چې شي اوپن شي. کولی شئ له بل لارې هم اوپن کړئ. په هلته راسئ، اوپن ته راسئ. اوپن ته چې راغلی دلته یو تصویر ورته انتخاب کړئ. دا تصویر د فرض کړه دا تصویر انتخاب کړئ، راغی ډایرکټ به څه شي هغه به تاسو سره راسي. که کوچنی و په همغه سایز تاسو سره راځي. بله لاره دا ده چې تاسو راسئ هغه ته، مطلب پي سي ته راسئ یا ډیسکټاپ ته راسئ. ډیسکټاپ کې راسئ، همغه فایل ته چې راغلی راسئ، همغه کوم ځای کې هم تصویران چې پراته دي هغه تصویرانو ته به چې کوئ لاړ به شئ. هلته چې لاړئ را به شئ، هغه تصویر به انتخاب کړئ او به رایټ کلیک پرې وکړئ. له رایټ کلیک څخه وروسته به تاسو اوپن ته راسئ. اوپن کې به ته دلته هغه ورته یو بل ټیب هغه انتخاب کړئ، ورته کولورا یا فوټوشاپ څه ورته انتخاب کړه، بیا جست ون ورته کلیک. همیشه لپاره مه هغه کوئ، بیا ټول تصویران په فوټوشاپ کې اوپن کړي. دا ډایرکټ چې موږ سره اوپن شي. یعنې موږ سره څه موږ کولی شو په فوټوشاپ کې درې طریقو څخه یو اوپن وکړو او شارټکټ یې کنټرول او ده. کولی شارټکټ طریقه هم اوپن کړئ. دا اوپن و. بل سیو ده. سیو څه شی ده؟ ګورئ تاسو په دغه کې کار وکړه، مطلب ته کې ټول په ډیټیل سره کار وکړه او دا غواړئ سیف کړئ. کولی شئ تاسو دا په یوه غږ کې سیف کړئ. سیف را واخلئ، چې کله هم سیف واخیست همغه پروجیکټ په تاسو سره داسې سیف. یعنې که چېرته دغه هغه کې تاسو ایډیټینګ وکړه، راغله زه دلته راغلم یو ټکسټ او په ټکسټ کې مې دلته څه وکړې، یو ټکسټ مې ورته ولیکه په دې ځای کې د سر کې مې ورته یو ټکسټ ولیکه چې هر خون تاسو ټکسټ غواړئ ورته خالي ولیکئ. دلته یو ټکسټ ورته ولیکه، زه به رسم دا به ډیلیټ کړم او زه ورته لیکم چې محمدي ورته ولیکه او بیا څه کوي موف ټول راخلم. دا دلته کومه چې ورته په دغلته ایږدمه یو ټکسټ مو ولیکه. دا غواړئ سیف کړئ. که چېرته د پروژې په شکل کې غواړئ چې سیف کړئ، راسئ سیف ته راسئ. نو دا به تاسو ته د عکس په شکل کې نه سیف کېږي. راسئ ډیسکټاپ ته، راسئ ډیسکټاپ ته به زه راسم. په ډیسکټاپ کې غواړم سیف کړم، ډیسکټاپ ته راسئ، نوم ورکړه، دلته یو نوم ورکړه، سیف کړه. داسې کله تاسو سیف کړئ تاسو دا اوکې کړئ. چې اوکې هم کړه، راسئ درجې نه او کلوز کړئ. تاسو یو په نامه دا په فوټوشاپ کې چې سیف سوی ده، مطلب عکس نه ده چې تاسو وایئ چې دا اوس عکس ده دلته سیف شوی ده. دا که تلیفون ته ولېږئ هلته تاسو نه اوپن کوئ ځکه دا فوټوشاپ فایل ده. نو بیا ورته کولی شئ ته ډبل کلیک وکړې همغه ځای ته بیا او ته به همدغه ځای ته راولي او ته به چې وکړې دغه کې به ایډیټینګ وکړې. او که چېرته غواړې ته په تصویر په شکل کې سیف کړې، فایل ته راسه، فایل کې به ته ورته ایکسپورټ کړې. ایکسپورټ کې تا ته چې وایي پي ان جي شکل کې غواړې او که د نور شکلو کې. موږ ګوره مختلف هغه لرو، فارماټ یې لرو د هغه کې، مطلب یو پي ان جي شکل کې، جي پي جي کې، جي اف کې، کوم یو کې انتخابوي ورته انتخاب یې کړه. چې انتخاب دې کړه ایکسپورټ باندې کلیک وکړه. ایکسپورټ به ته کلیک کې، دلته به راسي، دا به داسې کې ایکسپورټ ته چې راغلی دا به تاسو چې شي د عکس پي ان جي په شکل یو صحیح ده سیو کړه. سیو دې چې ډایرکټ کلیک کړه دا به چې شي تاسو سره به سیو سي، خو د جي په شکل باندې د تصویر په شکل. دا وګوره دا د تصویر په شکل باندې چې څه سیف څه در سره، مطلب دا اوس تصویر د کولی شي موبایل ته هر څه ته ویشي او هلته څه کې وکتلی شي. نو دا به څه شي تاسو سره به اوپن شي. اوس دا ګور محمدي لیکلی او تاسو د پروف په خاطر باندې، نو تاسو دا څه کې تاسو سره اوپن کېږي. بل موږ سره فوټوشاپ کې د هغه چېرته ده، مطلب د د اکسټنشن څه شی ده، سیو از، خو دا فایل په څو مختلفو ځایونو کې مختلفو نومونو باندې سیف کوي. تاسې کله سیو از کلیک کوئ، سیو از کې دلته دغه چې ده، مطلب اکسټنشن پي سي ډي ده، د فوټوشاپ اکسټنشن د پي سي ډي ده. که چېرته تاسو څوک پوښتنه وکړي د فوټوشاپ اکسټنشن څه شی ده، تاسو به ورته پي سي ډي شارټکټ دی هم اکسټنشن ده. بله خبره چې ډېر مهمه ده هغه دا چې کله هم تاسو ته یو چا یو عکس درکړي چې ماته دا ایډیټینګ وکړه، فرض کړه دا عکس ده، دا زه ډیلیټومه، دا یو دانه ورته دغه عکس یې تاسو ته درکړي چې دا عکس ماته ایډیټ کړه. تاسو به داسې وکړئ، لومړی به کنټرول مطلب انتخاب به کوئ، کنټرول سی کنټرول وي به کوئ، مطلب چې تاسو سره یو کاپي واخیستل شي. راسه بیا د کې ایډیټینګ وکړه. که چېرته غلط شو نو بیا دا اصلي فایل خو به یې در سره، خو که چېرته د باندې ډبل کلیک وکړې، دا ډبل کلیک پې نه کوم بیخي څه کومه، دا ورته وایم چې دا ماته اوپن کړه. راځم فوټوشاپ ته. فوټوشاپ کې زه دلته ورته وایم چې ماته اوپن کړه، فایل ته اوپن چې اوپن کړه راته. ډیسکټاپ ته راځم ورته وایم چې دا تصویر راته اوپن کړه. دا تصویر
نوم هم ورکوم نوم چې هر څه ورکوي خو زه راځم دا اوکې کومه اوس د غواړم د تصویر کې لږ ایډیټ وکړم کنټرول یو مې کلک او د غواړم دا لږ ډیزاین ورته ور تبدیل کړه دا ډبل راغی اوس دا تصویر فکر کوي ما نه غلط څه اوس به دا څنګه کوي دا چې ته راسې فایل ته او په فایل کې څه ورته هغه انتخاب کې ایکسپورټ کې د پی ان جي ورته انتخاب کې پی ان جي کې دلته ورته که ته هغه عکس چې اریا و هغه انتخاب کې او بیا سیو کې دا چې یاس کا دا چې کله یاس کا اوس به وګورئ هغه کوم عکس چې دلته تاسو انتخاب کړی دغه عکس وکنه دا عکس کې به تاسو څه شي ایډیټ شوی خو تاسو سره به خراب شوی نو تاسو به دا کاپی خو به لرئ تیاره اوس فرض که دا تاسو سره خراب شو اوس بیرته نه جوړیږي دا اصلي انتخاب کوي بله لاره دا ده چې دا تاسو څه کوي انتخاب هغه کوي مطلب دا انتخاب کې دا خو من ډیلیټ کړه زه راغلم فوټوشاپ ته فوټوشاپ کې به تاسو کوي دا به کلوز کوي دا چې کلوز کړه نو ورته چې نه سیف کومه تاسو به راسئ چېرته فایل ته به راسئ اوپن ته به راسئ اوپن کې به دا عکس ته چې کې اوپن به کې دا به اوپن کله دا اوپن که تاسو به دا بیل ټیپ کې اوپن شي دا چې کله اوپن شي بعد هغه به ته ایمیج سره ایمیج کې به ته ورته ډوپلیکیټ کلیک کړئ ډوپلیکیټ کې به دلته نوم ورکړئ زه ورته کیو کیو بنامه نوم ورکوم سیو کوم اوس ما سره دا اصلي فایل ده یو موږ سره اصلي سي یو کاپی سي اوس کولی شي دا څه یو کلوز کا ادي کیو کیو په نامه د کې راسه کنټرول یو دا بل خیر وایي د کې اوس تغیرات وکړه تغیرات دا د چې کچرته غلط شو بیرته اصلي فایل خو به تاسو لري لار څه بیرته اصلي فایل کې څه وکړه راولا نو د تبه تاسو ډېر فهمي مطلب تاسو باید څه وکړئ ډوپلیکیټ واخلئ ډوپلیکیټ ډېر مهمه ده بله خبره موږ سره ده د سلیکټ آل او د ډیسلیکټ تاسو که چېرته غواړئ دا ټول سلیکټ کړئ کنټرول آل ووهئ دا به ټول سلیکټ شي در سره او که بیرته له سلیکټ څخه باسئ کنټرول ډي دا به له سلیکټ څخه څه شي تاسو څخه ووځي له سلیکټ ووځي څه ګټه کوي نو د ده لپاره چې تاسو په اپشن دنده باندې پوه شئ زه راځم موو کمانډ وایم موو څه شی ده نو زه غواړم چې دا ونه دلته راولم دا غواړم دلته راولم دا به زه څه کوم کنټرول آل ټول انتخاب کا دا موو کمانډ راواخله موو دې چې راواخیسته داسې یو ځای ورته موف کوې ورته انتخاب یې موف کېږي او زه څه کومه داسې ورته ډریک کومه زه کنټرول زیډ کومه کنټرول زیډ دا ټول څه کومه راځم ورته یم کنټرول ډي سلیکټ یې کړ راته سلیکټ څخه وځي کنټرول ای ټول راته سلیکټ اوس چې سلیکټ سه اوس راځم چې کوم موو کمانډ راخلم موو کمانډ باندې د لیفټ کلیک نیسم دا داسې ډرا کوم دلته څه کوم دلته یې وراچومه دا به چې ما سره محمدي سلیکټ شوی و دا بل نه و سلیکټ شوی نو تاسو سره که چېرته زه غواړم دغه تصویر راولم دا کنټرول ای کوم کنټرول ای مې ګوره شاوخوا هغه هم تاویږي اوس دا موو کمانډ راواخله دا به څه کړي دلته به راغلی چې دا ماته دلته واچوه ډایرکټ به دلته چې سي دا سره به واچول سي مطلب دا به څه سي دا سره به دلته راسي کولی شي دلته یو ځای بل ځای څه ورکوي تغییر یا هم یو ځای څخه بل ځای ته چې کوي تغییر کوي هم تبدیل کوي نو دا د موو کمانډ دنده ده تاسو څه کوئ د کمانډ چې تاسو کولی شئ هغه له یو ځای څخه بل ځای ته څه کوي موو کوي انتخاب پرې وکړئ او څه وکړئ دا به له یو ځای څخه بل ځای ته څه کوي موو کوي انتخاب یې کوي او دوه خواته وخواته کولی شئ موو کوي نو دا د آپشن دنده ده بله خبره چې موږ سره ده هغه دلته موږ سره په بله خبره دا ده بله خبر د لیار ده لیار ګوره ډېر مهمه ده لیار څه شی ده تاسو چې کوم یو آبجکت ته حرکت ورکوئ هر یو آبجکت ته ځان ته یو کورنۍ جوړیږي مطلب دا چې تاسو هر شیپ راوړو اوس دا محمدي ده که نه دا اوس د لیار پراپرټي ده په لیار پراپرټیز کې نه وه موږ تېر ویډیو کې ویلو چې راسه دلته لیار F7 باندې راځي F7 باندې آف کېږي او آن کېږي کولی شئ تاسو راولئ اوس دا ورته وایي چې ما د دغه شکل نه غواړم د باندې ایسته که لیار کې څه کې آف کېږي یو کورنۍ ده کولی شئ دا انتخاب کې اوس به ته کې تغییر کېږي دا انتخاب کوه د کې څه وکړه تغییر وکړه هر څه تغییر کې راولئ راست دلته لیکنه کوي موو کوي او خطا کوي خو که چېرته د دا انتخاب که محمدي د انتخاب که بلغه ته بیا دا چې دا نشي موو کولی بیا خالي ته چې محمدي هغه موو کولی شي دا ځکه د محمدي کورنۍ کې ته چې وي ته شامل مطلب دا څه کولی ته د کې به تغییرات او ایډیټینګ کولی شي نو دا د ده آپشن دنده مطلب لیار ډېر مهمه دی په فوټوشاپ کې یعنې لیار بیخي ډېر مهمه دی چې ډېر کارول کېږي فوټوشاپ کې نو دا د ده آپشن دنده ده د نن ورځې لپاره دومره بس نور به انشاءالله بیا په راتلونکي ویډیو کې وایو نور مخته ځو نور په لوی الله تعالی سپارم ښه وخت کې چارې